تر شروع کولو مخکې کم از کم د 3 خبرو پیژندل دا ضروري یا د 5 خبرو پیژندل ضروري. اول د هغه علم تعریف او بل موضوع او دریم غرض، څلورم مقام و مرتبه د هغه علم او پنځم د هغه کتاب د مصنف پیژندل. د دې خبرو پیژندل دا ضروري. د قرآن کریم تعریف قرآن کریم خپل بیان کړی دی په مختلفو ځایو کې، چې یو یې په سورة الشعراء کې دی. سورة الشعراء کې الله جل جلاله د قرآن کریم تعریف بیان کړی دی. 19مه سپاره سورة الشعراء. یو سلو دو نویم نمبر آیات. یو سلو دو نویم نمبر آیات سورة الشعراء 19مه سپاره. په دې کې الله جل جلاله د قرآن کریم تعریف داسې بیان کړی دی: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبور الأولين. الله پاک فرمایي چې یقینا دا قرآن کریم د رب العالمین د طرفه را نازلول دی. الله پاک را نازل کړی دی. نزل به الروح الامین، د دې قرآن کریم سره روح الامین جبرائیل علیه السلام راکښته سوی دی. علی قلبک، ستا پر زړه یې نازل کړی دی الله پاک. لتکون من المنذرین، مقصد یې دا دی چې ته د بیرونکو څخه سې. بلسان عربي مبین، په داسې ژبه عربي چې هغه واضحه او ښکاره ژبه ده. وانه لفی زبور الاولین، او یقینا د دې قرآن کریم یاد په مخکینو کتابو کې هم موجود دی. نو د قرآن کریم تعریف الله پاک په دې آیاتونو کې کړی دی چې الله پاک را نازل کړی دی. د جبرائیل علیه السلام په واسطه پر نبی علیه السلام یې نازل کړی دی او په عربي ژبه دی. په مخکینو کتابونو کې هم تذکره موجوده ده او مقصد یې هم په دې آیاتو کې بیان کې یو مقصد چې لتکون من المنذرین، چې نبی علیه السلام خلق وبیری د الله د نافرمانی څخه. نو په دې آیاتو کې الله پاک د قرآن کریم تعریف بیان کړی دی. نو قرآن کریم د الله پاک کتاب دی چې پر نبی علیه السلام نازل شوی دی او په تواتر سره ثابت دی، په تواتر سره را نقل شوی دی او شک او شبه په دې قرآن کریم کې نشته. نو دا د قرآن کریم تعریف سو. بل شی چې د قرآن کریم موضوع ده، د قرآن کریم موضوع هغه توحید دی، د الله پاک یووالی ثابتول او د الله پاک طرف ته دعوت دی. قرآن کریم په سوره ابراهیم 50 نمبر آیت کې الله پاک دا موضوع په سوره هود کې هم بیان شوی. د سوره هود اول او 2 نمبر آیت ته وګورئ. سوره هود د 11مې سپارې اخیری سورت دی. په اخیری مخ کې د سپارې سوره هود راغلی دی. الله پاک دا موضوع بیان کړی ده: الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر الا تعبدوا الا الله انني لكم منه نذیر وبشیر. الله پاک فرمایلی دی چې دا قرآن کریم داسې کتاب دی چې آیاتونه محکم دی، په دې کې شک او شبه او د اعتراض ځای نشته. ثم فصلت، بیا جلا جلا یعنی واضحه بیان شوي دي. من لدن حکیم خبیر، د طرفه څخه د هغه الله چې حکمتو والا هم دی او خبرداره هم دی. کومه مسله بیانوي دا قرآن کریم؟ الله تعبدو الا الله، چې تاسې عبادت مه کوئ مګر د یو الله. نو دا د قرآن کریم موضوع ده چې عبادت د یو الله وشي او بل څوک ورسره شریک نشي. دا د قرآن کریم موضوع ده. دریم شی د قرآن کریم غرض او حکمت، هغه په مختلفو آیاتونو کې الله رب العالمین بیان کړی دی. یو د سوره بقره په اول کې الله پاک بیان کړی دی. یو غرض یې په 2 نمبر آیات کې چې هدى للمتقین، دا قرآن کریم د پرهیزګارانو دپاره هدایت دی. نو دا د قرآن کریم یو مقصد دی چې خلکو ته صحیح لاره وروښیي. د دې دپاره د قرآن کریم دنیا ته راغلی دی.
بل مقصد یې په سوره صاد کې الله پاک بیان کړی دی. سوره صاد درویشتمه سپاره او آیت نمبر دی 29. سوره صاد درویشتمه سپاره 29 نمبر آیت دی. الله پاک فرمایي کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. کتاب دا قرآن کریم دا